سلام ستړي مشي چې مهم خبرونه ته خراغلی لوړپوړي افغان او پاکستانی پلاوی راتلونکي ونی پر دواړخیز اړیکو خبرې کوي د رسنیو د راپورونو له مخې د افغانستان او پاکستان د بهرنیو چارو وزارتونو لوړپوړي چارواکي به د تیرو طرحو او هوکړو په دوام پر راتلونکي ونی کې د دواړخیز اړیکو پر لا پراختیا خبرې کوي پاکستانی چارواکو ویلي په دې مهمه غونډه کې به تر ټولو ډیر تمرکز د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو پر پراختیا وي د سرچینې په خبره پاکستان غواړي له افغانستان سره په ترانزیټي او سوداګریزه برخه کې اړیکې پراخې کړي او په دې برخه کې ټوشته خنډونه له منځه یوسي د ولسمشر غني به د اړیکو د پراختیا په موخه تاجکستان ته ځي د ارګ له مطبوعاتي دفتره په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې ولسمشر غني د تاجکستان له ولسمشر امالي رحمان سره ټلیفوني خبرې کړي دي دواړو لورو په دې ټلیفوني مکالمه کې د دواړو اړخیزو اړیکو پر پراختیا او پیاوړتیا بحثونه کړي دي د تاجکستان ولسمشر په دې مکالمه کې ویلي چې تاجکستان د افغانستان نږدې ګاونډی دی او افغان حکومت هڅه کوي په بېلو برخو کې له دې هېواد سره اړیکې پراخې کړي او وروسته لنډ خبر دا چې اسوسییټډ پریس ویلي طالبانو د خپلو مذاکراتي پلاوي لیست بشپړ کړی دی طالبان وایي بین الافغاني مذاکراتو ته یې د ځانګړو شویو پلاوي لیست بشپړ کړی دی د وسلو والو طالبانو د مذاکراتي پلاوي یوه غړي اسوسییټډ پریس ته ویلي دوی هغه لیست نهایي کړی چې له مخې به یې د طالبانو پلاوی په بین الافغاني مذاکراتو کې برخه اخلي لیدونکو له مالته مننه ښې چارې.